بسم الله الرحمن الرحیم. انزایم چپټر موږ شروع کړو. فای کې موږ فیکټرز افیکټینګ انزایمټیک اکټیویټي موږ ووي. هغه کې زموږ سره ټمپریچر او کانسنټریشن اف سبسټریټ کانسنټریشن اف انزایمز او پی ایچ پکې وو، انهبیټر پکې وو، اکټیویټر پکې وو، او کوفیکټرز پکې وو، ریډیشنز پکې وو. موږ انهبیټر وایو. دوه شیان دي، انهبیټر یو اکټیویټر. اکټیویټر هغه سبسټانسز کوم چې د انزایم اکټیویټي فیسیلیټیټ کوي، هغه موو فارورډ کوي. Those substances which accelerates the enzymatic activity, such substances are called activator. On the other hand, زموږ سره دي substances دي چې هغه د انهبیټ د اکټیویټر په اپوزیټ ډایرکشن کې کار کوي. نو those substances which deaccelerate, which deactivate یا which decrease the enzymatic activities, the rate of enzymatic activity, such substances are called inhibitors. Inhibit معنی دا منع کرنا کنه. No, those chemical substances which stop when inhibit کنه کم چې انهبیټ کوي، سټاپ کوي، سټاپ کوي، which stop یا which inhibit the activity of enzyme temporarily یا permanently. ٹھیک ده. نو هغه سبسټانسز کوم چې د انزایمټ اکټیویټي پرمننټلی یا ټمپررلی سټاپ کی، دا هغه اکټیو سایت تراش مخامخ. ټیک ده. اکټیو سایت ولا سپوز دا د انزایم هغه اکټیو سایت او دا اکټیو سایت یا خو پوره مطلب بن کی تیسې سپیکټرز راشي او هغه د انزایم د اکټیو سایت ته اٹیچ شي، دا خو یا پرمننټلی بلاک کی یا ټمپررلی وروسته تللی شي. اوسنه سه انزایمټ اکټیویټي ورسره بند شي کنه، نو د اکټیو سایت یا بند کی یا خو د سبسټانسز چې هغه د انزایمز ته اٹیچ شي د بل طرفه سپوز الوسټریک سایت نو ته اٹیچ شي، اکټیو سایت نه بل سایت نه، او هغه د انزایم کانفرمیشن چینج کی، د انزایم سټرکچر چینج کی، د انزایم ګلوبل سټرکچر ډینیچر کی، هغه ختم کی، ډیسټروي کی. نو دیس افیکټرز ته موږ څه وایو؟ انهبیټرز. No, inhibitor are the chemical substances which inhibit the enzymatic activity temporarily or permanently, depending upon the nature of inhibitor. चरा inhibitor कम nature वाले दे, reversible nature, irreversible वाले दे, कम nature वाले दे. These agents या the inhibitor which stop या slow down the enzymatic activity are called inhibitor. हर agent, those agents so which stop or slow down, हर agent कम चीज़ enzymatic activity stop कई या मतलब enzymatic activity rate कम है, ये तो मंगे सवाई inhibitors. Inhibitors occur both naturally as well as artificially. The main medium کې دی شي او naturally هم کې دی شي. لکه cyanides, potassium cyanide چې کوم these تیز زهر دي کنه. نو زهر شو زموږ سره toxin, poison زموږ سره شو، antibiotics زموږ سره شو، antibiotics زموږ سره شو، DDT dichlorodiaphenyl tetrachloroethane شو، یا drug شو، یا insecticide, pesticide, herbicide, fungicide, bacteria, antibacterial, antimicrobial، دا ټول زموږ سره څه دي؟ انهبیټر دي. دا زموږ په باډي کې چې څومره انزایمز دي هغه اکټیو سایت بلاک کوي یا ټمپررلی یا پرمننټلی الوسټریک سایت اٹیچ شي، د انزایم هغه 3D سټرکچر ډیسټروي کی، انزایم ډینیچر کی، بس انزایمټ اکټیویټي یا سلو ډاون شي یا انزایمټ اکټیویټي پوره سټاپ شي. نو دغه قسمه کیمیکلز ته، دغه قسمه ایجنټس ته موږ سو انهبیټر. اوس انهبیټر زموږ سره دوه قسمه دي. سپوز د اکټیو سایت اٹیچ شوی مطلب ټمپررلی، سپوز دلته دا یو انهبیټر راغلی، ټیک ده، اکټیو سایت پارشلی بلاک کړل، ټیک ده، او دلته ویک بانډز ډیولپ کړل، لږ سات لپاره د کېدای شي بیا وروسته لرې شي، دې ته موږ وایو ریورسیبل انهبیټر. اوس یو انهبیټر داسې دی چې هغه مطلب د دې انزایم سره اټیچ شوی پرمننټ بانډ ورسره ډیولپ کوو، کورنټ بانډ ورسره ډیولپ کوو، اکټیو سایت بلاک کوو، انزایم ورته نشي سبسټریټ ورته نشي اټیچ کوي، دې ته بیا ایرریورسیبل انهبیټر وایو. No, irreversible inhibitor, those inhibitor which occupy the active site of the enzyme permanently. Active site permanently occupy को का partly का wholly को active substrate को तो उस निशा attach के दे. No, permanently जम active site occupy को and destroy the globular structure of enzyme. और मतलब enzyme के चेकअप amino acid polypeptide change the आगम मतलब से कि आगम शपल की, आगम गड़बड़ की या द चेकअप 3D structure the आगम destroy कर denaturation वाला हो की, to which the enzyme become unable to do its activities, as a result of which the enzyme become unable. دا غي په نتیجه کې انزایمز کې بیا دا صلاحیت دا کې په سټیبিলিټی نه چې خپل انزایمټ اکټیویټیز پراپرلی وکړي. نو دغه قسم انهبیټر ته موږ څه وایو؟ irreversible inhibitors او د انهبیشن ته irreversible inhibition وایو. their effect is permanent. د دوی چې کوم اثر دا خو پرمننت شو. they cannot be neutralized. دا موږ نیوټرل کولای نشو، واپس په نارمل سټیټ راوستای نشو. ولی because they have developed strong covalent bond with the active site. ځکه دوی د اکټیو سایت سره د انزایم سره strong bonds develop کړي، د اکټیو سایت یا د انزایم سره strong bond develop کړي. د دې مثال سره لکه سایناید دا زهر دي، یا DDT dichlorodiaphenyl tetrachloroethane یا هیوی میټل، ټیک ده. لکه سپوز مرکری شو، مرکری لاړه
یا لیډ ټیک ده دا په نیو ټرانسپورټ کې یا انټي شو ټیک ده یا انسیکټیسایډ شو. سپوز موږ انټي بایوټکس واچول که نه وخوړل څه بیکټیریل انفیکشنز خلاف ټیک ده نو دا انټي بایوټکس به څه کار وکړي دا به لاړ شي بیکټیریا سیل ته به ځان ورسوي. بیکټیریا سیل کې بدن نه چې بیکټیریا څومره انزایمز دي د هغه اکټیو سایټ ته پرمننټلی اټیچ شي. نو چې د بیکټیریا انزایمز دي پرمننټلی بلاک کړو نو بیکټیریا انزایمز چې بلاک شو بیکټیریا کې به انزایمټیک ریاکشن نه کېږي. بیکټیریا کې انزایمټیک ریاکشن نه کېږي به انرژي نه پیدا کېږي. انرژي نه پیدا کېږي نو مطلب گروث پې کم شي. چې گروث کم شي نو مطلب په قلار به مریم او بقایا چې څومره بیکټیریا دي جو هغه زموږ وايټ بلډ سیل به پیدا شي زموږ وايټ بلډ سیل به کیل کړي. په دې طریقه به زموږ ټریټمنټ کېږي. نو انټي بایوټکس چې دا به د بیکټیریا د انزایمز دپاره انهبیټري پرماننټ ټیک ده د هغو انزایم ګلوبل سټرکچر به ډسټروی کوي د هغو انزایمټیک اکټیویټیز به سټاپ کوي سلو ډاون کوي تعداد به یې کمیږي بقایا چې وايټ بلډ سیل به زموږ ډسټروی کړي په دې طریقه به انفیکشن ختم شي. ریورسیبل انهبیټر دوز انهبیټر دا انهبیټ کول کېږي نه ویچ اکوپای د اکټیو سایټ اف انزایم ټیمپررلی دا به د انزایم اکټیو سایټ ټیمپررلی اکوپای کی لږ ساعت پس بیا پتی څه کېږي لرې کېږي نو دې ته موږ څه وایو ریورسیبل انهبیټر. لږ ساعت لپاره اکوپای کو اوس په دې کمپیټیټیو کې به وایو که نه سټرکچر به وباسو او بیا ترې لرې شي دې ته موږ څه وایو ریورسیبل انهبیټر. د ډینیچر د انزایم ټیمپررلی کېدای شي انزایم هم ټیمپررلی لپاره ډینیچر کی بیا هغه 3 ډایمنشنل سټرکچر ریګین کی یا انزایم اکټیو سایټ مطلب پارټلی هول یې د لږ ساعت ټیمپررلی بلاک کړل یا انکمنګ سبسټریټ چې د هغه ډینیچر کې انکمنګ سبسټریټ چې د هغه ونیسي او هغه اکټیو سایټ ته نه پرېږدي نو یا خو سبسټریټ سټاپ کوي یا د انزایم کانفرمیشن کې چینج ورو ټیمپررلی یا اکټیو سایټ ټیمپررلی بندوي نو دې ته موږ ریورسیبل وایو. د افیکټ از ریور ټیمپرري د دوی افیکټ ټیمپرري او څنګه ختمېدای شي ان کین بی ریورسډ او دا موږ د انزایم نه لر کولی شو دا انهبیټر څنګه ریورسیبل ته لر کولی شو بای انکریز د کنسنټریشن اف د پارټیکولر سبسټریټ دا چې د متعلقه دغه انهبیټر لپاره کوم متعلقه سبسټریټ کنسنټریشن زیات کا نو دا به تللی شي ولې ځکه چې په ریورسیبل کې انهبیټر ډیولپ ویک بانډز په ریورسیبل کې به کوم بانډ ډیولپ کوي ویک بانډ او په ایرریورسیبل کې انهبیټر د اکټیو سایټ انزایم سره کوم بانډ ډیولپ کوي سټرانګ کوولنټ بانډ به ډیولپ. اوس د ریورسیبل بیا ځله دوه قسمونه دي یو ته موږ وایو کمپیټیټیو انهبیشن یا انهبیټر بل ته نان کمپیټیټیو انهبیټر یا انهبیشن. کمپیټیټیو مطلب مقابله کرنا کنه نو اوس په دې مقابله کوي د چا سره مقابله کوي د به سبسټریټ سره مقابله کوي. سپوز زه وایم دا سپوز زما سره شو سبسټریټ دا شو انزایم سپوز دا شو انزایم دلته کې سپوز دا موږ شي انزایم وباسو دا سپوز موږ سره انزایم شو دا به اکټیو سایټ شو نو سپوز دلته کې د لپاره یو پارټیکولر سبسټریټ دا د لپاره څه شو سبسټریټ دا د هغه سپیسیفیک سبسټریټ خو اوس دلته کې یو انهبیټر ولګېد دا یو انهبیټر دی او دا انهبیټر راغی او د سبسټریټ په ځای باندې د انهبیټر راغی او انزایم ته اټیچ شو ټیک ده او د انزایم ګلوبولر سټرکچر یا ډسټرپشن وکړي یا مطلب د اکټیو سایټ ټیمپررلی بلاک کوي نیم اکټیو سایټ خو بلاک کو کنه نو اوس ورته هغه ګیون سبسټریټ اټیچ کېدی شي نشي اټیچ کېدی. داسې قسمه انهبیشن ته موږ وایو ریورسیبل انهبیشن ولې چې دی اوس ویک بانډز ډیولپ کړل د دې نه لر کېدی شي څنګه لر کېدی شي تر دې چلو کتره سبسټریټ کنسنټریشن زیات چې زیات کې دی په خپل سکل شي لر وکړي شي. نو د ټایپ اف انهبیټر دا کمپیټیټیو ته ان ویچ د انهبیټر هیز ا سټرکچر سیمیلریټي وذ دیٹ اف د ریکوایرډ سبسټریټ دلته کې د دې انهبیټر سټرکچر سیمیلریټي ته د دې سټرکچر چې دا سیمیلر دی چې په شان سبسټریټ په شان is that of the required substrate. So the inhibitor thus binds with the active site of the enzyme. The inhibitor چې د enzyme د active site ته bind شو. In place of the substrate خو دا چا په ځای ته bind شو د substrate په ځای. نو competitive inhibitor binds with the active site of the enzyme. The enzyme د active site سره bind شو and slows down the rate of enzymatic activity. Enzymatic activity rate is slow down. دې ته موږ څه وایو competitive inhibitor. مثال د سره سلفوناماید چې دی د ری سټرکچر د یو پارټیکولر سبسټریټ په شان دی چې موږ پارټیکولر سبسټریټ کله زیاتو سلفوناماید انهبیټر ولر کېږي او موږ سره پارټیکولر ګیون سبسټریټ چې دی
هغه به اکټیو سایت اکوپای کوي. نو کمپیټیټیو انهبیټر د ریورسیبل قسم دی. نو دا چې کوم بانډز ډیولپ کوي ابه وی کی د دې دا کوم افیکټ چې دا به ټمپرری د دې د افیکټ ریورس کېدای شي چې کله موږ سبسټریټ کنسنټریشن زیات کو خو په ایریورسیبل کې نشي. بل قسم دی نان کمپیټیټیو. په نان کمپیټیټیو کې به زموږ سره د انهبیټر او د سبسټریټ سټرکچر سیمیلریټي پکې نه. دلته خو سپوز موږ کوو سپوز دلته کې زموږ سره سټرکچر سیمیلریټي ده خو په دغه ځای کې به نه. دلته کې زموږ سره د انهبیټر چې په کمپیټیټیو کې دی به د انزایم اکټیو سایت ته اټیچ کېدو. هغه به پارټلی هولي سوري سلایټلی پارشلی اکوپای کوو. نو بیا به ورته د سبسټریټ ایکسس ګرانېدو. نو مطلب انزایم سبسټریټ کمپلیکس به نه ډیولپ کېدو. که ډیولپ کېدو لږ به ډیولپ کېدو. نو مطلب لږ انزایم خو په نان کمپیټیټیو کې به داسې چل کېږي. زموږ سره چې دا کوم انزایم دی دلته کې به زموږ سره چې کوم سبسټریټ سپوز دا اکټیو سایت دلته کې به انهبیټر راځي او هغه به د انزایم سره په کنفرمیشن کې یو شانتي نه. د انزایم سټرکچر او د هغې سټرکچر به یو شانتي نه. اوس دا زموږ سره سبسټریټ او دلته کې پکې دا زموږ سره سپوز دا چې زموږ سره دی دا زموږ سره دی انهبیټر او دا سره سبسټریټ. اوس که موږ وګورو دیر از نو سټرکچر سیمیلریټي بټوین انهبیټر اینډ سبسټریټ. د انهبیټر او د سبسټریټ په سټرکچر کې سیمیلریټي نشته. نو اوس په چل کېږي دا انهبیټر د اکټیو سایت ته نه اټیچ کېږي. موږ وایو په انزایم کې اکټیو سایت یو پکې بل صحیح یو پکې بل الوسټریک سایت کنه. نو الوسټریک سایت مطلب د اکټیو سایت د بقای چې څومره علاقه د الوسټریک سایت یا ورته موږ وایو ریګولیټري سایت کوم چې د انزایم اگر فنکشن چې د انزایم میټابولیک اکټیویټیز کنټرول کوي د هغه فنکشن کنټرول کوي انزایم اکټیویټي کنټرول کوي. نو دلته کې دا د الوسټریک سایت. نو دا دغه به راشي د نان کمپیټیټیو انهبیټر او دې بدل کې یو بل پوینټ اټیچ چې سپوز دا پوینټ شو دې ته موږ څه وایو الوسټریک سایت. دې چې کله دې ته اټیچ شو نو دې به د انزایم د 3D سټرکچر سکی ډیسټروي کی یا به د انزایم د سټرکچر سکی اکټیو سایت د سټرکچر بولا permanent temporarily saki gut word be this way suppose the enzyme active site ko no the enzyme active site aga structure so show disturb show gut word show no so that aga particular substrate ne attach kede دې قسمه ته موږ وایو نان کمپیټیټ. دلته کې د انهبیټر او سبسټریټ منځ کې کمپټیشن هر یو چیرز اکټیو سایت ته لاړی ټیک ده. خو چې موږ سبسټریټ زیات کړو بیا دې لر کېدای شي دلته کمپټیشن دی. اوس دلته کمپټیشن نشته ولې دلته کې سټرکچر سیمیلریټي وای انزایم اکټیو سایت چې د دې دوه سره کمپیټیبل میوچولی کمپیټیبل دلته کمپیټیبل نه. Now the type of inhibition in which the inhibitor has a quite different structure from the substrate. په دې کې به د inhibitor structure د substrate نه ډېر زیات بدلی. There is no structure similarity between the substrate and the inhibitor. دلته substrate او the inhibitor means کې structure similarity نشته. There is no competition for the active site between substrate and inhibitor. The inhibitor or substrate means کې the active site د بار څخه competition نشته. And does not fit into the active site of the enzyme or the inhibitor چې د active site کې fit کېدم نشي. نو د اټیچ کې بل سیټ الوسټریک سایت نو ځکه موږ نان کمپیټیټیو انهبیټر ته بل نوم څه وایو دې ته بل نوم موږ وایو الوسټریک سایت انهبیټر because the inhibitor is attached to the allosteric site of the enzyme. دا به اکټیو سایت ته نه اټیچ کیږي دا به جدا ریجن اکټیو سایت الوسټریک ریجن ته اټیچ کیږي. such inhibitor interfere physically with active site. دې کېدای شي د اکټیو سایت سره فزیکلی انټرفیر شي باندې سره نه ډیولپ کوي فزیکلی به کېدای شي انټرفیر وسره شي مطلب فزیکلی اسی فزیکلی دی خو راغله او د انزایم د اکټیو سایت بلاک کړل فزیکلی باند وسره نه ډیولپ کړي and blocks it partly or wholly یا پورا سٹاپ بند کی making the access of the substrate difficult او substrate access ہوتا نه کیږي چې نه کیږي انزایم سبسټریټ کمپلیکس نه انسبټریټ کمپلیکس نه جوړیږي ریاکشنز باندې کی د دې مثال څه لیک انسیکټیسایډز نو دا زموږ سره انهبیټر مطلب هر هغه مالیکول کوم چې موږ سره ډي اکسلریشن کوي انزایم اکټیویټي کوي انهبیټر او کوم چې زیاتې اکټیویټر او د انهبیټر دوه قسمونه یو زموږ سره د ایرریورسیبل یو ریورسیبل دا به سره سترونګ کولن ډیولپ کی داغه د لاسه مطلب پرمننټلی د انزایم سټرکچر ډینیچر شي انزایم سټرکچر ډیسټروي شي اکټیو سایت پرمننټلی بلاک کو مطلب انزایم اکټیویټي پورا سټاپ شي ته موږ انټي بایوټکس لکه انټي بایوټکس سره وخوري بیکټیریل انفیکشن ختم شي. ریورسیبل انهبیټر مطلب دیس انهبیټر کوم چې د انزایم اکټیو سایت پارټلی یا هولي بلاک کی یا د هغه سټرکچر ډیسټرب کی اکټیو سایت سټرکچر ګډوډ کی خو ټمپرری
ټیک ده. اوس یو کمپیټیټیو مطلب هغه انهبیټر ریورسیبل چې هغه د هغې سټرکچر سیمیلریټي سبټیټ سره، او نن کمپیټیټیو چې په دې کې د مطلب د سبټیټ انهبیټر منځ کې سټرکچر سیمیلریټي نه. دا و زموږ سره انزایم. ډیره مننه. تاسو ته به یو دغه زموږ ریکویسټ چې یار مطلب دا ویډیو زموږ شیر کړئ خپلو ملګرو سره.